اس راتے وہ سڑی ہوئے وہ چزمون کلی تا یو پیر سے براغلے ہو یو ملا سے براغلے ہو ماتا گو رہی ماتا ویلاغی ویلی چی دا دا سڑی پا دے تندی چی دا تور داغی کا نا دا تور داغ نو ویل دا دا دوزخیانو نشانی دا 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 جہنمیانو نشانی دا چی دا دلتے تور داغ پا دے منزونو جوڑ شی وی دا دا جہنمیانو نشانی دا او دس عرصہ چلتے نو خیال کوئی چی چرتا تور داغم پتندی جوڑنے چی دی سر اسی چل دا خبر پیران کئی او دا خبر ملیان کئی چی دا دا دوزخیان و نشانی دا نو مال مالا خبل جواب دا دے نرازی او کاش چی دے وقت کے زما پلاس کے سپاور ہوئے او سزور ہوئے زما پلاس کے بیا به ما تا ته ویلي وی چې دا دوزخي استه او که چې چا په تندي کې چې تور داغ جوړ شوی دا هغه دی په دا قرآن کې چې خدای پاک ویلي دي چې تعرفهم بسیماهم لا تعرفهم بسیماهم په قیامت کې به مسلمانان د اودسونو د منځونو په علاماتو پیژندلې کیږي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چه دا دا اودس اندامونا چی دی دا با دا قیامت پورزی دا سپوگمائی ہوندی پڑکی گی او دنیا بے گوری چه دا دا رسول اللہ غا امت تے چه پدے اندامونا اودس کرے و منزو نیتی کری. یو بزرگ ویلی دی چه قبر کتے ملیکو تا پوسکو چه من را بک نا بزرگ ورتا ہوئی چه کیا پوچھتے ہوں مجھ سے نکیرے نہ دیکھ لو کیا پوچھتے ہوں مجھ سے نکیرے نہ دیکھ لو یہ مور کس کی ماتھے کے اوپر لگی ہوئی. مانا سب پختنے کے تندی تا میں ہو گورا دا مہر دا چا زما پتندی لگے دلے پتندی دا منزون و مہر اور تندے پزمکا باندے خدای تا مگل او اغبیا تو ردل او دا دا دوزخیان و نشانی شی نا دا جنتیان و نشانی جاتو شے دے او با دا دا غی گنام ندا آپ پوری دی چه دا قوم یارا پا ایمان در توین پا ایمان چوس دا دی جماعت که چه تاسو جمعه منزو که یو باروزه یو سره در تا پیدا کومه چه سپینه گیره یو خق و منز ممنز پکی والی یو سپین پتکی یو سادر پسری او دا سی آوازو که چه زا پیغمبریم اوس خدای را اولی گلم او تر ڈیڈ اپ گرائی زی کا تاسو کے ور پسینہ شویم سڑی بزوئی بنے چالے کا شکل ڈیر مزیدار دے رشیات سے چل دے پکی دوس کچا آوازو کچھ زی لیڈر کنا جی کاغا ٹولم اور ہونڈس کی کڑیم خلق ور پسی کی گی دا کنا دا ٹول عمر چکڑی غنڈس کی کڑی دا قوم ور پسی کچا آوازو کو ٹول عمر اس پنے خرسی کڑی ام دا قوم ور پسی کچا آوازو کو چرونا وہ ہو رہی ہائے ہائے ماملا بلا دا معاملا دادا چیو سڑے و خزے بے ملمانا پا خخت ویشتا
نو یو میلمه راغی ډېر معزز میلمه و، دی ډېر خفه شو چې دا ښځه خو به مې اوس په خښته وي. نو راغی ښځې ته وایي چې ښځې یو ډېر خان میلمه مې راغلی دی او ډېر لوی سړی دی، او که عزت تې وکړو نو څه ډېر څه به راکړي. ویل ښه، هله کور ته یې راوله، یا به په خښتو میلمانه ایشته او یا کور ته راوستو. میړه ته غلي غوندې وایي چې دا چرګوټی به م ورته حلال کړو دې چایو سره. کنه خان دې ګوره که څه راکړه، هغه چرګان مرګان هر څه وخوړه او تېنه لاړو. چې څه ورځې تېرې شوې، ښځې ورته ویل چې هغه میلمه څه شو. ویل خدای دې بې خو بسه په دې چلمې مال چې په خښته یې ونیلي، تاسو د هغه ښځې رونه یې. خو که چا درته وایي چې رونه یې، اوهو څو خړ مخ نیولی دی، خړ پېړ دی. یو خاری هغه داسې سړي ته وکتل، اوهو مخ څنګه خړ پېړ دی، که تاسو ما کامیاب وکړه ما تا مخ باندې پوډر وموږم او سرخی شونډو باندې ولګوم، اوهو څه خړ پېړ مخ دی، تاسو هغه خړ پېړ یې. او چاره او د ګډې زوی در ته راپاسېدو، په دې ډبې نه یې چې دا خر دی، ټټو دی، قچر دی، بد زناور دی، د بد خنزیر زوی دی، او بس یو هیڼ هیڼ دی چې ورپسې شي. نو روره ډوډ زما غاړه دې خلاص شي. الحمدلله په دې 50 کاله کې داسې خبره نه ده چې ما به کړی نه، داسې حق نه دی چې ما به ویلی نه، که ښځو ته یو که نرو ته، که خان ته یو که غریب ته، که نواب ته یو که ارباب ته، په دا سنبای کې مې ورته ستنې والی دي. مخکې د خدای کار دی چې هغه داروی سر ته رسوي او که نه رسوي، زما کار نه دی، زما غاړه دې خلاصه. باقي خدای پوهېږه او دا قوم یې پوهېږه او دا ملک یې پوهېږه. د مولانا روم باس بیا پاتې شو، انشاءالله بلی جمعې ته بشي، خو خدای ته ګورئ، د خدای لوی ورځې ته وګورئ چې 24 ګنټو کې یو سکټم خدای نه مغافله کیږي. خدای ته رجوع شئ چې یا الله د دې ملک په حال ته رحم وکړه، خدای ته پې رحم او کرم وکړه، خدای ته پې فضل وکړه. نن دا قوم چې څومره پریشان دی، دا ملک چې څومره پریشان دی، که ښځې دي، که سړی دي، که ځوانان دي، که هلکان دي، تمام د قهر عظیم کې گرفتار دی. حکومت نه دا تمه مه کوه، بچی دي نن مونږ یې والله که راټینګولی شو، خو چې د کوره بارو ځي بار ورته ډمخانې لګېدلي، دمخانه ورته لګېدلې دي. که هغه دمخانو نه بچ شي، په ټانګو کې صاحب فوټوانی خي د ښځو بربند او ډنګه ډیچا ډنګه ډیچا ډنګه ډیچا پلانې به اسکوپ کې پلانې لو به راغلې زراځئ. دا د سړي زمن د مسلمان ملک دا حالت دي چې په سرکونو به زما بچو ته او زما ښځو زما لوڼو ته خلک د بایسکوپ دعوت ورکوي چې دې بایسکوپ ته راځئ. او تاسو سړی نه یې کنه، تاسو سړی وی دا به نه کېدی. بیا مولانا روم تمام معجزات د پیغمبر چې دي هغه په نظم کې ویلي. یو ټکی واوره، ما درته ابتدا کې وی چې سړی دومره لوی سړی په څه شي دا الله والو په هم نشینه باندې کم خلقو چې خدای تلار صحیح کړی وي د رسېدو د هغو هم نشینی چې وکړي، لکه د بزرګانو یو ډله ناسته وه، یو سپی راغی، چې سپی راغی نو اوس غپ غپ کوي، غپا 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 د یو ولی په خیال شو. نو ولی ورته وایي دې سپي ته
چه تو ایڈا غب غب تے کاؤں کاؤں تے کیوں شور مچانے تو ایڈا غب غب تے کاؤں کاؤں تے کیوں شور مچانے دا غپا دی جوڑا کڑی دا و شور و بد و رز دی جوڑا کڑی دا ولی ناس پیاور تاوی چه سوے وی تو ایڈا غب غب تے کاؤں کاؤں تے کیوں شور مچانے نو اس پہ ورتا ہوئی چه نمیڈا غب غب تے کاؤں کاؤں تے نا شورم مچانا تانے کا دے نال رل کے تاکہ میں بھی بخشا جاوا غپا دید پارا نکم چه تاسو تنک ما دنے کانو مجلس تراغلے ما دید پارا میں شور جوڑ کرو چه دده اولیاء و نظر پا ما پریوزی چه زمو بخل شما اس کدا خبره چه مولات تا سوکی چه داس آغا داسی وی حیو تا زمان خبره چه سوکی که آغا داسی نور چه وی نده یاری خدا سر داسی داسی آغا ندا تا پوشکی چه قرآن کے دا اصحاب کاف دا سپی باس راغلے دے کنا وائل کا غایا تنا وکلبہم باسط ذراعیہ اس دا اصحاب کاف سپی چ وفادارو او دا دوی دا غار مخی تیزان مڑکو خود دوی نلری کے دونا اس اسلام ویلی دی کنا چه دا صحاب دا کاف و دا سپے چه دے دا بم جنت تر دی دا لاوالو سرا چه کم سپے زان اتری نو اغا سپے بم جنت تر دی نو ولی ورتوی چه تو ایڈا غب غب تے کاؤں کاؤں تے کیوں شورم مچانے سپے ورتوی نم ایڈا غب غب تے نا شورم مچانا تانے کا دے نال رل کے تاکہ میں بھی بخشا جاواں دا شور میں دل جڑ کرے دے چد دے اولیاء و نظر پما پریوز دیو زم بخل شما دا سپین کل کل خبر کئی اولیاء و سرہ